ملګرو غمجن او خفه او ملال ماحول دی. نو غواړو چې ستاسو لږ دا پام غلط کړو، ځکه چې تاسو په کورونو کې په دیرو کې خاص کر مسافر چې کوم دی نو د کرونا دا کوم وبا چې راغلی دی نو خلک ډېر زیات په ټینشن کې دي. ما ته بعضې وخت کې خلک وایي یاره دا تاسو څه ورکوئ په دې خپل چینل باندې. نو زه وایم یاره دا خلک خو هسې هم په کورونو کې او په ډیرو کې بند پراته دي، نو چې لږ غوندې پام یې غلط شي. برق صاحب تاسو ته معلومه ده چې د تاریخ دان او د یو نقاد سره د شاعر سره یو د طنز و مزاح بادشاه هم دی. نو د دې ډیر کتابونه په دې مزاحیه شاعرۍ باندې چې کوم دی نو چاپ شوي دي. نو غواړم چې نن درته یو ډیر مزیداره او ډیر په زړه پورې نظم مونږ ټولو ته برق صاحب اوري، نو تاسو هم ترې خوندونه واخلئ او زه به هم ترې خوندونه واخلم. نو برق صاحب جی ارشاد یو مزیدار غوندې نظم دې کتونکو ته ووایئ. دا یو نظم دی. که میا دی که ملا دی، پیران دی که شیخان، یو نیم به پکې وي چېرته ژوندی د پرېښودلو، نور ټول دی د وژلو. دنیا خیجي اسمان ته، مونږ کېناستو ډیران ته. ښه فکر پکې وکړه چې دا ټول کسور د چا دی او که میا دی که ملا دی. دنیا کوي کارونه، مونږ اچوو دمونه، د هر مرض دپاره په تعویض کوو گزاران، پیران دی که شیخان. ملا وایي هوښیار چې ونه کړې څه کار، دنیا هسې فضل د اخرت دی د ګټلو، نور ټول دی د وژلو. جومات کې عبادت کوه په هر ساعت، نشان د کافرانو د کم کار چې د دنیا دی که میا دی که ملا دی. دا خپه دې نشي، خو دا یو نیم که نه، نو بعضې که نه ټول خو نه که نه. کوه عبادتونه کافر به کړي کارونه، که لاره باندې کښېنه بس د دین کوه بیان، او پیران دي که شیخان. بس بل ته ښایه لار چې ونه کړي بل کار، تل هغه کار کوه چې وي دنیا ته د ښودلو، نور ټول دي د وژلو. مندونه او حجونه، تسبیح او هم ذکرونه، زکات چې چاله ورنه کړي چې پټ او هم پناه دی که میا دی که ملا دی. که خپل د ګاونډي وي نیستي که بیماري وي، مدد ورسره ونه کړي چې نه وي د ښودلو، نور ټول دي د وژلو. کافر دی هسې ځغلي، بس مونږ یو خدای بخلي، کوي د ترقي یا خدمتونه د انسان، او پیران دي که شیخان. د چا دي دکانونه قبرونه مزارونه، دکان کې اچولې عبادت د بابا دی که میا دی که مولا دی. که ساینس کې میډیکل دی ټول کفر مکمل دی. نږدې چې ورته ورنشي، که نږدې چې ورته ورشي نو بیا نږدې چې ورته نشي کنې دین دی وبیللو، او نور ټول دی د وژلو. ډېر مننه ملګرو. په د برق صاحب په دې کلام کې چې کوم دی نو ډېر لوی سبق او ډېر لوی پیغام هم و. پکې د زکات خبره وشوه چې یاره زکات ورکول پکار دي، پکې د نورو د حقوقو خبره وشوه، او د برق صاحب د دې نظم نه مراد چې کوم دی نو هغه خلک دي چې پېښور دي او دا دین چې کوم دی نو دا یې لکه د دام غوړولی وي. نو نور عالمان یا میاګان صاحبان یا سیدان صاحبان یا علماء کرام یا مولیان چې کوم دي نو هغه ټارګټ نه دي، صرف هغه خلک چې پېښور دي او دین په پیسو باندې خرڅي. تمه لرم چې تاسو به خوشحال شوي. ډېره مننه. د الله په امان.